نور علاقو بشانتې د قبایلی ضلع ممند اوسیدونکي هم د ډېرې ګرانۍ له وجې تنګ راغلي. هغې وایي که یو اړخ ته بېروزګاري غربت زموږ ژوند تنګ کړی، نو بلخوا ورځ په ورځ د پټرولو غوړو چینو نرخونه هم اسمان سره خبرې کوي. داسې ګراني ده چې یو په دوه مانې سوا ده، اوړه ګران دي چې سبزی له ورشي ټماټر له ورشي هر څه یو په دوه ګران دي. اوړه هم راوړي د بېشرمۍ مانې راوړو نو ملاویږي شر ته خو میلا بس استاد ګراني خو ښه ډېره ده، ښه بې حسابه ګراني ده. والله چې هر شی به د کور ته راوړو نه دی، هسې به ورته بازار کې ګوري په کور ته راوړلی دی نشي اورې. او غریب سړی ورسره خوړی نه شي او مالدار هم کمتر کسوړي راوړي کېنې پروټ خو د خوراک نه وړه خو چینی هم ګرانه ده پیکه چې بس کې کور کې په وړو باندې اورې. کوم حالات هغه سه نه دی اوس نن سبا، ځکه چې د مهنګایي په وجه باندې یقین وکړه چې دومره حالات خراب دي چې څوک نه سودا کولی شي نه څوک څه شی اخیستی شي. او که چرته موږ پېښور ته لاړ شو موږ یو شی اخلو یقین وکړه چې موږ یې په 50 باندې واخلو، موږ دلته 50 خرڅ کړو ګټه وکړه، خو هغه چې هلته لاړ شو موږ پېښور کې موږ په 60 اخلو، لسو سه موږ نورې مرګري کوو. موږ د حکومت ته دا اپیل دی چې مطلب موږ د کمې خوراکي هر څه چې دي، یا که اوړه دي که چینی ده که غوړي دي او که هر شی دی، که نه هغې یو په دوه نه، یو په لسه نه، یو په سله نه، یو په زره نه، یو په لکه چې کومه دی ګران دي. د غریب سړي د وس او د بس خبره نه ده، خلکو ګاډي ودرولې دي او مطلب ډېر خلک چې کوم دی پیاده ځي راځي. خو زه به دا ویم چې اوس د عوام د سر اړو غږ نه کوي، دا وایي نه چې یاره مهنګۍ راغلې ده. د دې وجه څه ده؟ په دې خلکو تعویزونه شوي، جادو پې شوي، څه چل دی که دماغ یې کار نه کوي؟ یار زه خو دې خبرې ته فکر اخیستی یم، نه چې کوم دی امنیت تپوس کوي، نه ایم پی ای تپوس کوي، نه حکومت تپوس کوي. قسم په الله چې دا خو یې بالکل جړال راوستی دي. د مزدورۍ درک نشته دی، نوکرو درک نشته دی. تیل ګرانېدو سره دا ټول په ټول هر څه باندې امپیکټ پرېوځي، لکه فار اگزامپل ترانسپورټ دی او هر څه دي، نو ټول زور غریب ته دی. اوس په دې یو میاشت کې تقریبا چې یو نیم سل روپۍ دا دی ګران شو، هر څه ګران دي. تیل هم ګران دي، غوړي هم های سپیډ کې دي، بیخي دا اخیستل قوتي دي. دغه اوړه خو بیخي نه پیدا کېږي، هغه هم ډېر های ریټ کې دي که نه، غریبو خلکو ته هغه نه ودي، روزګار نشته دی.